شبقدر بازار کی دغه اجتماعی افطاری درستخوان نه یوازې د مسافرو او بازار کی خواریکښو ته افطاری ورکوي، بلکې د اجتماعی روجماتی هغه روایت یې هم ژوندی کړی دی. دلته موږ ریګولرلی تقریبا 200-250 چکم مسافر دی، هغو ته موږ چکم افطاری ورکوو. دلته په هغه کې مختلف زموږ چکم ممبرز دی ولنټیرلی، موږ هغه کې موږ خپل سرویسز ورکوو. په دې کې ټول کیډز ای سی سی ته ورکوم چې هغه چکم دی کې زیات انټرسټډ دی وغیرہ غلی دی موږ سره چکم دی کې موجود دی. نو د دې ډیر زیات خوند دی، او بل لکه پیغمبر اسلام خپل چکم دی په بهر په جماعت کې برو جماعتولا او دې مسافر سره کې نی او روزه سره مات کې دی کې چکم خوند دی هغه په کور کې او په نور په پیسي او میسي کې دی نشته. شبقدر بازار کې د اجتماعي روجماتی دغه درستخان د تیر دوو کالو راسي لګولې شي، کوم کې چې مقامی ولس د انتظامی په مرسته خدمات ورکوي. قدر بازار سره لینکډ ایریاز باجوړی ایجنسی د محمد ایجنسی د ټرایبل ډیسټریکټ چې کوم دی اصل کې هغه مسافر راځي دلته کې موږ سره افطاری کوي. بل بازار کې چې کوم ډیزروینګ خلک دی هغه راځي دلته کې موږ سره افطاری کوي. د بازار لوکل چې کوم دکانداران دي هغه هم راځي موږ سره دلته کې افطاری کوي. ځکه په دې لار باندې ډېر مسافر زی راځي، دا وخت ډېر غریبانان په دې بازار کې هغوی هم راشي دلته روژه ماتې وکړي. کوم چې مسافرو باندې دلته روژه ماتې راشي نو هغوی وایي چې الله موږ به چېرته روژه ماتې کړو. اکثر داسې وکړي چې پلار به پکوړې نیولې او په ګاډي کې به روژه ماتې وکړو. نن هغوی ته انشاءالله دلته هر قسم طعام ملاویږي او خو ښایسته پروګرام وي. شبقدر بازار کې د اجتماعي روژه ماتې په دغه درستخان روزانه په سوونو روژه دارو ته روژه ماتې ورکول شي، په کوم کې چې د مسافرو سره مقامی ولس هم ګډون کوي. احمد علی خان، خیبر نیوز، شبقدر.